رب العالمين. سامعين محترم، یو خو مبارک باد ټولو ملګرو ته چې په تېره جمعه باندې د عظمت قرآن د هغې باره کې د سویډن خلاف چې تاسو ملګرو کومه قرباني کړې وه او د مردان سرزمین باندې په هر طرف باندې د انسانانو سمندر تاسو بیولی وو او سلور گھنٹے پا انور او په سخت گرمی کې د مردان خلکو کم برداشت مظاهره کړی و، کم محبت او د الفت، هغې ته خراج تحسین او مبارک باد دی. دویمه خبره دا چې نن د محرم الحرام غالبا دویم تاریخ دی، دویم دی که دریم تاریخ دی، او دو ورځې مخکې یعنی یو ورځ مخکې د بت په ورځ باندې یکم محرم الحرام، او په یکم محرم الحرام باندې په کائنات کې داسې یو ورځ وه چې 140,000 کم و بیش انبیا دا کائنات ته راغلي دي. کائنات کې د دې بعثت هم شوی دی، څوک نبی جوړ شوی دی، څوک رسول جوړ شوی دی، بیا د کائنات نه دو تګم کړی دی، آخر کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د کائنات نه تشریف وړی دی، او د امام الانبیاء سید الکونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په کائنات کې چې څومره ملګري وو د امام الانبیاء، هغه د امام الانبیاء مریدانو یو لاک سلیری سره کم و بیش صحابه کرام چې د حجۃ الوداع په موقع باندې د جناب محمد رسول الله مخې ته د عرفات په ډیره باندې چې سرور کائنات خطبه پڑھاوله، او دا د پیغمبر لومبنی حج و اخرنی حج، په دغه موقع باندې د پیغمبر مخې ته چې څومره مخلوق انسانی کلمه گو کلمه ویونکي یو لاک سلیری زرا د فتح مکی نه بعد دا موجود، دغه یو لاک سلیری زرا ټول مریدین رسول او په دې کې یو صرف فاروق اعظم مرادی رسول الله و. او د نن یک محرم الحرام د حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه د شهادت رضوا د سید الکونین صلی الله علیه وسلم په مصلی باندې ولاړ شخصیت، د امام الانبیاء په مصلی باندې ولاړ، او د امام الانبیاء هغه مراد رسول چې حضرت صدیق اکبر رضی الله عنه د امام الانبیاء په تخت خلافت باندې مسند خلافت باندې کله براجمان شو، نو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تا د خلیفہ رسول اللہ لقب پہلا شو چې د امام الانبیاء رومبنی خلیفہ دے خلیفہ پہلا فصل غدویل شو، د سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم د رحلت نه بعد حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ په مسند خلافت باندې تشریف فرماو، او چې کله د حضرت صدیق اکبر رضی الله عنه دنیا نه رحلت شو دغه هم درې شپې تکاله عمر و، د امام الانبیاء هم درې شپې تکاله عمر و، نو د صدیق اکبر نه بعد چې فاروق اعظم په مسند خلافت باندې کېناستو، چونکې نامزد کړی حضرت ابوبکر صدیق و، او حضرت ابوبکر صدیق جناب محمد رسول الله نامزد کړی و، امام الانبیاء ابو بکر په خپل مسند کې نو لو، ابو بکر چې دنیا نتلو نو عمر په خپل مسند په خپل باندې کې نو لو، او په دنیا کې چې څومره مورخین تیر شوی دي او صاحب پویا د پوی خلق کائنات کې څومره تیر شوی دي، نو د صدیق اکبر رضی الله عنه فهم او فراست اگه دین معلوم کړی دی چې ځان نه رستوی په هغه دور کې په خطرناکو حالاتو کې حضرت فاروق اعظم
چدا د امام الانبیاء جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سخرومو پا پیغمبر لورم وعدوا او د پیغمبر نوسی د فاطمه او د علی لور ام کلثوم په د وعدوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوسی د فاطمه الزهرا لور د علی المرتضی لور چې نوم ام کلثوم دی د په حضرت عمر باندې وعده ده او د عمر لور په جناب محمد رسول الله وعده ده او حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه ابو جهل د امام الانبیاء تر دی او د فاروق اعظم ماما دی فاروق اعظم د قریش و خاندان سره یو عجیب اغه سره چې دا غکم یووالو او بیا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دا اغا یووالی عجیب مثال زمونږ پیغمبر بیان کړی دی چې دا فرمایلی دی چې لو کان بعد نبی لکان عمر کما نه بعد کائنات کې د یو نبی راتک کې دین او غب عمر او دوی ما عجیب خبره ده چې د امام الانبیاء عمر درش په تکالا د ابو بکر عمر درش په تکالا او د حضرت فاروق اعظم عمر هم درش په تکالا امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم له زهر ورکړی شو یهودی ورکړو دا غینه شهادت ملاو ابو بکر له زهر ورکړی شو شهادت ملاو عمر رضی اللہ عنہ پچاڑو والے شو شہادت ملاو امام الانبیاء لا یہودی زہر ورکڑی دی حضرت صدیق اکبر لا یہودیانو زہر ورکڑی دی او حضرت فاروق اعظم مجوسی غلام د مغیرہ بن شعبہ او ابو لولو فیروز دا غنومو د کمننم په ایران کې داغه مزار دی داغه قبر دی او اغین الطواف کیږي دغه ابو لولو فیروز چې مجوسی غلام د حضرت فاروق اعظم د سحر په منسکې په چړو باندې والو او داغه نشهادت ملو شوی دی حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه لس کالا شپږ میاشتې او پنځه ورځې حکمرانی کړې ده لیکن لس کالا شپږ میاشتې او پنځه ورځې کې حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه تقریبا 11.5 لاکھ مربع میل کی فتوحات کری دی صرف گویا اندازہ ہو لگا وا پاکستان سمر لوئے دے پا گرزے دو بکے انسان ستڑے کی چھ سمر بکے گرزے ستڑے وشے پاکستان با ختم نکی چکلے دا بلوچستان دی دغت شی دشتو تشی او بدا سے واندرازے دا پنجاب پا جنوبی او شمالی بانے گرزے بیا دا کراچے خیری بندرگاہ ترسی او بدا سے د چترال او د سکردو هغه تر شنگریلا پورې او تر لداخه پورې ګرځي انسان حیران شي چې څومره لوی وطن دی لیکن دا پونه 3 لاکھ مربع میل دی او حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه په لس کاله زندګۍ کې چې په هغه زمانه کې ټرین نو جهاز نو هوایی جهاز نو بحری جهاز نو او باغ زمانہ کے د فاروق اعظم په دور کې جنگی جہاز نو ٹینک نو توپ نو ٹوپک نو تماچا نو اشی نو او پگیا 11.5 لاکھ مربع میل د مسلمانانو سلطنت له وسعت ورکړي او دا وسعت په داسې انداز ورکړي دی چې د فاروق اعظم فوجونا پالاقو باندې خوارو دلته غت شهادت ملاو دی او د شهادت نمخ کې چونکی جون لاو دو رزي نو حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه یو خط لیکلی دی ټول شورا را جمع کړی دا باقی کې دا لیکلی دی چې د امیر المؤمنین د جوړولو د پاره مسلمانان خپلو کې مشوره وکړي فلان کې زما د طرف نه فلان کې فلان کې فلان کې فلان کې خو یو خبره ذهن کې کې دی زما زوی عبدالله بن عمر د عمر زوی به خلیفہ نه جوړیږي بیا حضرت عمر یو ډیر عجیب کار بل کړو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نباد حضرت صدیق اکبر د پیغمبر په منبر باندې تشریف فرما دے کله چې د ابو بکر رحلت او شو فاروق اعظم راغې نو حضرت فاروق اعظم چې په کم زیبا د ابو بکر خپې پرتی وي نو فاروق اعظم په اغ زیبا د کې ناستو صحابه کرام ورته وي چه امیر المومنین یا خلیفت رسول اللہ اے خلیفت رسول اللہ اے رسول اللہ خلیفہ تاسو پتیز ہے ولی ناسی نو یو جواب اغدا ورکی چی یو بدنن نباد ما تا خلیفہ نوائے وجدا
چې دا مسند د جناب محمد رسول الله د عمر دومره نه دی چې هغه ته د پیغمبر خلیفه وایي. نن نه بعد عمر ته به امیر وایي چې دا د مؤمنانو امیر دی، لیکن خلیفه رسول الله به ورته چرم نه وایي، ځکه چې زما دومره وسعت دومره طاقت مې نشته، په ما کې دومره صبر نشته، په ما کې هغه جس نشته چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلیفه په نوم باندې یاد کړی شم. په مسلمانانو کې د امیر المؤمنین دا جمله چې راغلې ده، او بیا حضرت عمر یو عجیب کار دا کړو، یو د پیغمبر په مسند کې نه ناستو، ښکته کې ناستو، ابو بکر چې کوم ځای خپې پرتې وې دلته کې ناستو. دویم کار یې دا وکړ چې ځان نه د خلیفه نوم کټ که امیر المؤمنین یې ځان ته وې. دریم حضرت عمر چې کوم کار کړو، د حضرت عمر لور حضرت حفصه دا په پیغمبر باندې واده وه، نو د حضرت عمر سلور زامن هم دي، سلور زامن دي یوې لور ده، لیکن ځان له کنیت چګدی نو ابو حفص یې کېښودو. چا تپوس کولو چې ابو حفص ځان ته ولې وایي؟ وایي په دې وجه چې زما کومه لور د پیغمبر په کور کې ده، د هغې حفصه نوم دی، ما ځان له ابو حفص نوم ځکه ایښی دی. تاسو د هغه د محبت دې نراله انداز کې زه پر ورو باندې مختصر انداز کې، ټایم دومره نشته، مختصر انداز کې یو یو خبره د عمر مخې ته کېښودل غواړم. بل عجیب خبره دا وه چې کله سلویخ کسان سړی، یعنی امام الانبیاء چې په غار حرا کې جبریل امین راغی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وحی ملاو شو، جبریل په خپل اصلي شکل کې راغی، امام الانبیاء غار حرا کې قرآن پړومبني ځل باندې ملاو شو، پیغمبر واپس را روان دی، د پیغمبر جگری یار په لاره کې ولاړ دی چې هغه ته ابوبکر ویلی شي. نو ابوبکر خو هغه و چې د 500 کالو په عمر کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر دغه وخت کې 9 کاله دی یا 10 کاله دی، ابوبکر چې د 500 کالو دی، د 500 کالو په عمر کې به د پیغمبر نه چاپیره ګرځېدو. په هغه زمانه کې ابوبکر به د پیغمبر نه چاپیره ګرځېدو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په کوم ورځ باندې په څومره عمر کې په کوم کیفیت باندې د پیغمبر وفات شوی دی، په دغه کیفیت په دغه ورځ باندې په دغه عمره عمر کې د حضرت ابوبکر وفات شوی دی. لیکن د ابوبکر د وفات نه بعد د پیغمبر سره د عمر د هغه ملګرتیا انداز دین معلوم کا چې عمر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر هم چې درش په تکاله ته ورسېدو، امام الانبیاء دنیا نه لاړو، ابوبکر چې درش په تکاله ته ورسېدو هغه د دنیا نه لاړو، عمر چې درش په تکاله ته ورسېدو عمر هم دنیا نه لاړو. بل یو عجیب کار، حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه، حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه چې کله امیر المؤمنین نو د دې بیبي وا، یو بیبي و دغه وخت کې رستوی ودونه کړی دي، لیکن بیبي دغه وخت کې یو وا. خو د حضرت عمر دغه بیبي چې وا هغې سره دومره انتهایی محبت و چې عمر کله امیر المؤمنین شه نو دغه بیبي له طلاق ورکړو. خلک تپوس کوي عمر طلاق ولې ورکې؟ دومره محبت ته دی، الفت ته دی. لږ سوچو کې مونږ په خپله زندګۍ باندې، مونږ ډېرو سیزونو باندې مونږ هم یو کار کوو، مونږ نن عمر لږ پیژندل غواړو چې آیا عمر څوک و، نن لږ دا کتل غواړو چې آیا د عمر تمنا څنګه وه، د عمر ابرو څنګه وه، عمر په پیغمبر مین څومره و، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د عمر د الفت او د محبت نراله انداز آیا کائنات کې د بل چا شته؟ حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه خزل طلاق ورکړو، تپوسو شو ولې دی طلاق ورکړو؟ وی چونکه زه دې وخت کې د مسلمانانو خلیفہ امیر شوم، او د پیغمبر چې کوم مسندو نو پیغمبر ابوبکر ته پریښو، ابوبکر چې دا کله لیکل وکړل نو حضرت ابوبکر دغه وخت ډیر بیمارو، بالخانې ته وختو، او هغه ټوله فیصله چې کوم لیکلی کړو دای شورا ته مخې ته کېښودل چې ما د ځان نه بعد عمر نامزد کړی دی، ځکه چې ماته ما په خپل دور کې چې کله پیغمبر دنیا نه لاړو او زه په مسند خلافت باندې کېناستم نو ما د مکه مکرمه چې د پیغمبر خارو، هغه مکه مکرمه چې د پیغمبر خارو، ما د دې قاضی القضات حضرت فاروق اعظم جوړ کړو، ځکه چې ماته پته و چې د عمر غوندې عدل به بل څوک نه کړی شي، او دا د پیغمبر خار دی، په دې کې به قاضی القضات دی وي. او دویمه دا په دغه وخت کې هغه لیکل کوي وای زه چې کله لاړ شم نو زه به په جنت کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبره کوم، په دا لیکلو کې کړی دي، زه به امام الانبیاء ته دا ویمه چې اے زما رسول الله
دا الفاظ دا ابو بکر دے اے دا اللہ رسول ابو بکر چنن راغلے دے نو ابو بکر گرے دا زان نرستو آغا سڑے پا مسند خلافت کے نولے دے اے دا اللہ رسول کم چتا تا خوخ لکلی دا کرے آغا لکل پراتو غالباً چھو اس بمداغی مسودہ پرتوی شورا تے چمخی تا کی خودو نویزہ گوارے دنیا نا روانم لیکن دا سی حس کا غڑے روانم چھ زمان پیغمبر دا چا بارکی قسم قسم اندازو نے اختیار کرو زا آخ سڑے پخبل مسند خلافت بانے کی نول غارم بیاڑی راجی با خبرہ حضرت عمر خزل طلاق ورکی صحابہ تا پوس کئی چستاخو پا کائنات کے چھ دی بی بی سرا سمر محبت تے طلاق والی ورکے ویدی سر زمان محبت چونکہ زیاد تے حضر مسلمانانو امیر جوڑ شو ما اسے نا چے زمان دا خزم مجبور شیو دا چابارہ کے ما تا سفارشو کی اگا سفارش بزرت کو لے نشم التب دی محبت ما تا آڑ جوڑی گی دا ممان خفکی گی زب دی محبت رستو کو لے نشم او التب فیصلہ دا قرآن و سنت دا جناب محمد الرسول اللہ دا خلافت پا وجہ باندے ما تا دا غی اختیار ملاوی زکا ننز دا مدینی عادل مم یا دا مدینی حکمران مم او زنن دا مدینی حاکم مم او زد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مسند باندے دا غی خلیفہ مناسلم نو کمانا چرتا پا دا عادل کی آخوا دی خواوشو اسی نچ ما اللہ نماف کئی نو ما دا خزا طلاق اکڑا چی بس دا زمان خواہ تا نرازی او بیا دی نکاح پیغام حضرت علی المرتضی کورتا لے گلے دے فاطمہ الزہرا او حضرت علی المرتضی دیر پا خوشالے باندے دا ام کلثوم لاس دا عمر پلاس کی کھے خود دا عمر سرے وادوش دا دی دا فارویل غوارم کائنات کے بڑے خلق ہوئے عمر تو پیغمبر کا دشمن میں کہتا ہوں عمر پیغمبر کا سسر بھی لیکن پیغمبر کی بیٹی کا داماد بھی عمر ہے سبحان اللہ عمر پیغمبر کا سسر بھی عمر نے اپنی کنیت جو رکھی ابو حفص رکھی اس لیے کہ پیغمبر کے ساتھ اتنی محبت اتنی الفت ہے کہ پیغمبر کے گھر میں عمر کی جو بیٹی حفصہ موجود ہے حفصہ کے نام سے اپنی کنیت کو منصوب رکھا اور ابو حفص نام رکھا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی فاطمۃ الزہرا کی بیٹی علی المرتضیٰ کے لخت جگر کے ساتھ عمر کا نکاح ہوا ہے استاسو اندازہ لگوے چھ دو عمر دو پیغمبر سر سمر الفتو او بیاڑی راجی و خبر ادا چھ پہ اسلام کی مد پرن یو کسوی وی تپوس کے دو مسئلے ما دوئی جی فلان کے چے دینو اغا اذان کئی او اغا آئی سہومس کی آیا دادا اذان جائز دے ما وردوئی میں پا دیکھو فتوہ دو مفتیانو نو آخلا لیکن زمان ذہن تے خبر رازی چے قرآن کریم کے دا شراب و تذکرہ راغل دا نو دا شراب و دا تذکرے چے کل رازی شراب پس سلور و طریقو باندے اول پڑنبنی زلبان دے دا شراب و حرمت پہ وجبہ انداز را غلے دے فیہما اسم کبیر و منافع للناس قرآن ویلی دی بیاور پسی اللہ تقرب الصلا را غلے دے نو دا قرآن کریم احکام پہ آخر کے رازی جے انما الخمر والمیسر والنصاب والازلام رجس من عمل الشیطان سلورم حکم چرا غلے دے شراب و دا حرمت اللہ قطعی حکم را لے گلے دے لیکن لا تقرب الصلاة چکل رات لونو حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ چونکہ دا کم مجلس کی جناستو شراب حرام نو حرام نو جائزو صحابہ و مجلس دے شراب پہ کی پراتی دی تولو صحابہ اس کے لیے دی چونکہ جائزو چھے جائزو تولو صحابہ اس کے لیے حضرت علی المرتضی اس کے لیے دی حضرت علی المرتضی جمع تمخ کشو جمع ورکی اگورا قرآن و سنت اگورا جمع ورکی پا جمع کی وئی قل یا ایوہ الكافرون اعبد ما تعبدون کافران و تاسو چھے دی چاہ عبادت کوئی منگم داغی عبادت کو چھے سنگ دا خبر امام الانبیاء تا پتہ ہو لگے دا داغ وقت حکم راگے چھے لا تقرب الصلاة وانتم سکارا نن نبات چھے کم سڑی باندے دا نشی کیفیت تاریخ و منستن نزدی کی گی نو ماور دوے میں چونکہ دغا حکم دا قرآن تا چھے گورو نو دا صلاة پا حکم کے اذان ہم رازی نو چھے کم سڑی
ایس کلی وی هغه اذان نه ورکی شي ځکه چې قران حکم ال تراغله دي موږ باغی باندې اطلاق د دې کولې شو لیکن فاروق اعظم ته وګوره چې د مشرکانه زندګۍ کې چې څه وخت کې جاهلانه رسمونه وو په جاهلانه زندګۍ کې وو ایمان یې نه راوړی په خپله زندګۍ کې عمر نه شراب څکلی دي نه زنا کړې ده مشرکانه زندګۍ کې دا حیثیت چاته ملاو دی دا عمر ته ملاو دی بل چاته نه دی ملاو موږ چې نن د کوم باره کې وایو چې یکم محرم الحرام هغه فاروق اعظم بل هغه فاروق اعظم چې په جمیع صحابه کرام 124,000 صحابه کرامو کې د یو صحابي د تمنا مطابق قرآن نه دی نازل شوی یو صحابي د تمنا مطابق لیکن عمر راغی پیغمبر مجلس ته راغی ورته وایي یا رسول الله د ټول امت د مین د خويند به پردي ګرځي ستاسو بیبیان به پردي ګرځي یا رسول الله اسنه چې سو غلطه اشاره وکي بیا به مون برداشت نکړې شو اسنه سو نقصان ورسي بیا به مون برداشت نکړې شو عمر دا خبره کوي امام الانبیاء دا خبره اوري امام الانبیاء سکوت اختیاري عرش برینه اعلان راغی الله و فرمایل جواب پیغمبر نه دی ورکړې خبره عمر کړې دا جواب الله کړه دے الله سوئی ورتا امام الانبیاء تو عمر دے مخی تناس دے عمر کما تمنا کہ اللہ فرمائے یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین میرے محبوب تیرے سامنے تیرا میرا عمر بیٹھا ہے میرے محبوب تیرے سامنے تیرا میرا عمر بیٹھا ہے تیرے سامنے عمر کی آرزو آ گئی تمنا آ گئی عمر نے عرض کی اللہ کے رسول امت کی بیبیاں بے پردہ ہو کر پھرتی رہتی ہے امت کی بیٹیاں بھی پردہ نہیں کرتی مائیں بھی پردہ نہیں کرتی کوئی پرواہ نہیں اللہ کے رسول پر آپ تو آپ ہیں ماشاءاللہ کم اندازی دے غیرت انداز تو گورا اللہ کے رسول اے دا اللہ رسولا دا امت مین دی بے پردی گرزی دی خوین دی بے پردی گرزی دی مین دی بے پردی گرزی دی لونا بے پردی گرزی دا اللہ رسولا حکم دا اللہ نشتا لیکن دا اللہ رسولا زما غیرت نہ برداشت کئی چستا بی بی پلا روانی سوک وی داد محمد الرسول اللہ خزادہ سوک دا وی چی داد پیغمبر لوردا اے دا اللہ رسولا زما دزڑ کیفیت بدل دے س چلو کم امام الانبیاء جواب نہ دے ورکڑے زما دی خبر تلق غور سرا مکمل غور سرا عرش بری سے اعلان آیا یا ایوہ النبی قل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین زما محبوب استا مختا چکم غیرتی ناسے داغد غیرت الفاظ سرا د رب د غیرت حکم راغے رب فرمائی زما محبوبہ خزو تا دی موایا لونو تا دی موایا او دی ٹول امت تا دی موایا چنن نباد بسوکم بی پردی نگرزی زکا چی د غیرتی عمر تمنا دا غیرتی رب پاگے باندے حکم راو لے گلو او غیرتی پیغمبر لے راو لے گلو دی امت کے غیرت چار راویخ کردے عمر راویخ کردے نن چې څوک بے پردی ګرځي دا عمر سره دشمنی کوي دا حکم خو نو دا حکم نو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت ملاوېدو نه بعد سلور کال بعد عمر ایمان راوړی دی 40 کسان سړی یولس ښځې مسلمانانه شوې دغه وخت کې عمر ایمان راوړی دی لیکن عمر دی ایمان روڑو نہ بعد دم رزاق انداز دے چار چا پیر گوری گنی دو عمر مور خور دا ٹول بگر زیدل دا سی شریعت حکم نو حضرت فاروق اعظم سبب کم شے گرزول دے و یا رسول اللہ
کدو امت بلی خور مور تچاو قتل نو پروا نشتا زکا حکم درب نشتا لیکن ستا بی بی تک چاو قتل نو یا رسول اللہ عمر بے برداشت نکیش اللہ حکم را دی گلے دو عمر تمناوا قرآن نازل شو یا ایوہ النبی قل لازواجک و بناتک ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن اول سے لے کر آخر تک سارا قرآن دیکھو ہر ہر آیت دیکھو ہر رکوع دیکھو ہر پاؤ ہر پارا پورے قرآن کو ہر ہر صفحے کو دیکھو کسی بھی صحابی یا کسی بھی امتی کی تمنا کے مطابق قرآن نہیں اترا اگر اترا تو محمد الرسول اللہ کا ایک غیرتی امتی جس کو عمر کہا جاتا ہے اس کی تمنا عرشی بری کا وقار بن گئی بیا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ادو عمر عجیبہ تمنا ہوئے رب حکم راو لے گلو صحابہ حیران دی بلزل بلا واقع راغلا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا بدر پہ موقع حجرت پہ دویم کال باندے چھ بدر کی ابو جہل سر جنگ اکڑو ابو جہل امپاقی کی مردار شو لویلے عدو شیبہ وغیر دا پہ کی مردار شو 70 کسان مردار شو 70 گرفتار شو چکم گرفتار شو پاقی کی حضرت عباس موجود دے ابو العاص موجود دے پیغمبر لور پہ وعدہ دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ را جمع کرلوی او یا کسانم کافرانو ننیولی دی او دیر ظلمو نکڑی دی ستاسو رائے صدا صحابہ اکرامو کرو منی ابو بکر و خودر حلیم المزاجو اغور تو یا رسول اللہ فدیت و آخلے بس پریگی دی منگ پا دی سکو امام الانبیاء چار چا پیر قتل ہر صحابی وی جی ابو بکر ٹکوئی عمر تیوے عمر تیری کیا رائے ہے یا رسول اللہ سرونت قلم کا زمار اور پکی دے زبا غنم سر قلم کم زمار چی کم رشتہ دار دے پکی یا رسول اللہ بس اجازت راکا غین بسرونت قلم ہم اگر ابو بکر کا بیٹا موجود ہو ابو بکر اس کا سر قلم کرے عمر کا بیٹا موجود ہو عمر اس کا سر قلم کرے گا یا رسول اللہ جو تیرے مقابلے میں آیا اس کو معاف کرنا معاف کرنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چیچا پھر ہو قتل نو پہ جمی صحابہوں کی دو عمر یو ووٹو دو عمر سوچ سرا دو عمر ہوئے ٹول ہوئے او نور ٹول صحابہ ووٹ چا پسے ہو ابو بکر پسے ہو لیکن عرشی بری سے اعلان آیا رب نے فرمایا میرے رسول میری تائید بھی عمر کے ساتھ ہے قرآن پڑھو رب نے ارشاد فرمایا ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یسخن فی الارض تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ اے زمان محبوبہ یو نبیلہ مناسب ندی چد کفارو قیدیان اغسر راشی او بیاد داغی وینی نیٹوی کڑی اے زمان رسولہ تنبی درب تو گورا تنبی انداز تو گورا زمان رسولہ تاسو ٹولو مال خوخڑو او ستاسو رب آخرت خوخی اے زمان پیغمبر دا پر خودل نو پکار دو عمر پر رائے باندے عمل پکارو وڑا خبرانا دا چستا پر رائے باندے رب ہوئی چی دا رائے دا نو آقا عمر دے آقا دو عمر رائے وا قرآن پہ گوا دے ما کان لنبی الفاظ قرآن کو بھی ذرا دیکھو اے قرآن قربان جاؤں ربہ تیری کتاب کی فصاحت پہ ما کان لنبی ان یکون له اسرا کسی نبی کے لیے کائنات میں مناسب نہیں طول انبیاء دا پارے حکم بیان کرو ما کان لنبی ان اللہ حتمی حکم مطلق بیان کرو گرے
ما کان لنبیین، میرے محبوب میں تو عمر کے دل کو دیکھ رہا ہوں. الفاظ دادے، الفاظ انہا انداز دادے، ما کان لنبیین زمان محبوب یو نبی لمناسب ندی ان یکون لہو اسرا، چکل دسرا د کفر قیدیان موجود وی، حتی یسخنو فی الارض ترس حد پوری چی دے وینی توی کی، یعنی دے ٹولو نہ سرو نہ قلم ول پکارو. ورپسی اللہ سوئی دا اللہ دے انداز تتاسو لگو گو رے حیران با پاتی شیخ، تاسو به حیران پاتې شئ په نن زمانه کې که د چا دجل ګورې د چا کفر ګورې چې د عمر بارک چا وړوکې غوندې مناسبه لفظ استعمال کړی، ته به وایې چې دنه مې دا په شکولو شکولو باندې دا سرمن وي ستا. پوهېږي زما په خبره باندې؟ ما په خبره ټول پوهېږي که نه؟ د الله انداز ته وګوره، ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتى يسخن في الارض تريدون عرض الدنيا. اے زمان محبوبہ تنبی انداز تو گورا، زمان محبوبہ تريدون عرض الدنيا تاسو ٹولو دنیا خوخکڑا فدیہ مواغستا، والله يريد الاخره او الاخرت خوخی چی دین سرنا قلم الپکارو. دا پیغمبر حلم، دا ابو بکر حلم تو گورا، دا صحابہ حلم تو گورا، او دا عمر تمنا باندے دا اللہ حکم تو گورا. ایک طرف حلم کو دیکھ کر عجیب لگتا ہے، پر دوسری طرف حکم کو دیکھ کر دل حیران ہو جاتا ہے، انسان ششدر رہ جاتا ہے. ربا تیری محبت عمر کے ساتھ کس انداز میں تھی، کائنات اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا. عمر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم عمر تو وہ عمرہ وہ عجیب کار وی نو یا رسول اللہ سوی نی وی عمر تے چھ بکم اللہ رضی نو ز شیطان وی نم دا غلار نہ تختی نی ساری ایش سبحان اللہ. من کو یو عقیدہ بیانو کنا، من وایو نبی معصوم ہوتا ہے پر صحابی محفوظ ہوتا ہے. عقیدے کی بات، نبی معصوم ہوتا ہے گناہ اس کی طرف نہیں آ سکتا، اور صحابی محفوظ ہوتا ہے گناہ تو آ جاتا ہے پر اللہ بچا دیتے ہیں. لیکن عمر تو وہ تھا گناہ بھی قریب نہیں آیا، شیطان بھی بھاگ جاتا ہے. میرے پیغمبر نے اپنے حجرے سے نکلتے وقت ایک ہاتھ عمر پہ رکھا، دوسرا ہاتھ ابو بکر پہ رکھا، باہر تشریف لائے، صحابہ حیران ہو گئے. نبی کا ایک ہاتھ ابو بکر پہ ہے، دوسرا عمر پہ ہے، صحابہ حیران ششدر رہ گئے. حیرانگی کے عالم میں دیکھتے دیکھتے سوچ رہے ہیں پیغمبر کا انداز کیا ہے، پر پیغمبر کا گفتار کیا ہوگا. میرے رسول نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ قیامت کے دن جب ہم اللہ کے دربار میں آئیں گے تو نبی کا ایک ہاتھ ابو بکر پہ ہوگا، دوسرا عمر پہ ہوگا. چھتے چاپو گد پیغمبر لاس پرو تھی. زڑ دردو کی چھو عمر پس سو کنزل گئی، چھ پکم سوچے گئی دا عمر نم سوک اخری پا کم سوچ باندے اخری. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ جمیع صحابہ کو بٹھا کر ارشاد فرمایا، میرے صحابہ میری بات غور سے سنو، اگر کائنات میں میرے بعد کسی کو نبوت ملتی وہ عمر ہوتے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی صحابہ رازی ایمان روڑی نو پیغمبر بدا سے ناس تو تشریف فرما بہو صحابی بچکم سڑی بہ ایمان روڑو لکا تاسو قدلی دی تاسو عوری دلیم دی یو یو صحابی راغل دی ایمان روڑے دی امام الانبیاء اور سرلاس ملاو کڑے دی بیت کڑے دی لیکن چکل دی عمر نمبر راغے دی حدیث کی دابو نبیو گو را عمر کی باری آئی عمر چی ایمان روڑو
تورا پلاس باندي ابو جهل ورتوي پیغمبر بسوک وجني پټول مکه کې داسې سړې نو چې تورې راوچا تکړه وا زکه سلويخ ملګریو دغه وخت کې د پیغمبر سلويخ ملګری اوس جان نشار جان نثار یولس خزب یو پنځوس کسانو ایمان راوړو یولس خزو سلويخ تو سړو خدا سلويخ واړه چې په پیغمبر به ځان ورکو عمر تور راوچا تکړه ابو جهل توي اے عمر ابن العاص اے عمر بن هشام میں جاؤں گا زبلاڑ شم پیغمبر نہ معاذ اللہ سر قلم و ما لیکن دو عمر زڑتا ہو گورا فیصلے خوکڑا کفر دے دا گواہ کے ترے لاس کے دا پلار را روان دے سڑے مخی لراغے اخبار کے اختلاف دے چے غصو کو اور دو عمر کہاں کا ارادہ ہے عمر نے جواب دیا آج محمد الرسول اللہ کا کام تمام کرنا ہے معاذ اللہ نن پیغمبر پس روانم وجل غوارم اغور توی عمرہ ولی بنو عبد مناف بنو حشام نب بچ پاتی شی وردوی معلومی گی دا چی تم زندیک شوی وی آو الحمدللہ ما کلمہ بیلی دا چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہ آسمان کو علم تھا نہ فرشتوں کو علم تھا نہ زمین کو علم تھا نہ ہواوں کو خبر تھی نہ کائنات میں کسی کو یہ علم کہ تھوڑی دیر بعد اسی عمر کے زبان سے بھی یہ کلمہ نکلے گا اغور دو لاڑ شد خور خبر دے والے ایمان روڑے دے عمر لاڑو خور تور ڈبئی دا دا خور نم حدیث و کتابوں کے فاطمہ راغلے دے دا عمر دا خور نم فاطمہ او دا عمر دا خواخی نم فاطمہ او دا عمر دا خینی نم دا عمر دا خینی نا دا عمر دا خواخی دا خور نم چونو غم امی کلثوم ام دا پیغمبر لوروا او دا پیغمبر بی بی چو دا فاطمہ لوروا دینم امی کلثوم دے او کما ام کلثوم چه ده پیغمبر لور دا اغا پا حضرت عثمان واده دا او کما ام کلثوم چه ده علی لور دا اغا پا عمر واده دا او گوری دا رشتے لگے او گوری مونگ ده خبل رشتے معلومی نن ده محمد الرسول اللہ ده خاندان رشتے لگے معلوم او کما ام کلثوم چه ده عمر خزا دا کما ام کلثوم چه ده عمر خزا دا نو اغا دا عائشی صدیقی نوسائی دا نچا نوسائی دا دا عائشی صدیقی نوسائی دا کما ام کلثوم چی دا عثمان خزا دا اغا دا عائشی صدیقی اندرور دا او کما اسما چی دا عبداللہ بن زبیر مور دا اغا دا محمد الرسول اللہ خینی دا دا ابو بکر دا ابو بکر یولور پا زبیر بن عوام بانے وادا دا بللوری پا محمد الرسول اللہ بانے وادا دا رشدو تا لگو گو رہتا سو عمر دا خور دروازی تراغے ور ڈبئی دننا دو قرآن آواز راغے دننا آواز راغے طاغا ما انزلنا علیک القرآن لتشقا الا تذکرت لمن یخشا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا قرآن الفاظ دو عمر پزڑخو ور پریوتل لیکن دور پلاس کے دا دروازہ سنگ کولاو شوا ورقد قرآن چی پکم دا تحالی کلو دا لارک پاتی شوا حضرت خباب اغی پٹکڑو خواندی موجود دے دا فاطمی عمر وردن نشو اغیل پس سر گزارو بڑو خپلی لور لا خور لا او دیکھوا خپل اغو خیرہ ٹنکڑو اغی دم رو آلو چی بیاور لب پس سینہ کی ناستو مرے ورن خپکڑا اگر توی عمر جو بھی کرنا ہے کر لو پر زبان پہ محمد الرسول اللہ کا نام ہی آئے گا
خور باندی شروع کڑا سر نداغی وی نروانی دی عمر ور تا گوری خور ور تا وی عمر بدن تکے تکے بھی ہو جائے میں بھی خطاب کی بیٹی میں نے محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھ لیا ہے عمر جو دل میں آئے وہ کر لو پر زبان سے وہ کلمہ نہیں آٹے گا عمر جدا وری دل زر کے ناستو وی خور دا سپراتی دی وی دا قرآن دے بے لگے راتا وورا وا کب وقت دے لگے راتا وورا وا خور ورد وی نہی عمر یا ایوہ الذین آمنوا انما المشرکون نجسن مشرک نجس ہوتے ہیں پہلے غسل کرنا پڑے گا پھر قرآن کا ورقہ سامنے آئے گا اللہ اکبر تو قرآن قدر ہم کھولے دے بارے عمر غسل اکڑو کلمے ہوئے لا کفر پری خودو چھ قرآن وردوارو اے خور مازر جناب محمد الرسول اللہ سر بوزا اس بدغ وقت کی پیغمبر چکم ملاقات کئی نجمی صحابہ و ایمان روڑے دے لیکن امام الانبیاء پخپل مسند ناس دے صحابی راغلے دے اللہ سے ملاو کڑے دے کلمے ویلے دا نو عمر نمبر راغے حدیث کتابونو لکلی دی چی امام الاسیر اٹولو کتابونو لکلی دی امام الانبیاء خپل زی پری خدور رامخ کی شو او عمر تے لاس دا سکڑل او گوری حدیث کتابونو ورکی وارا ویسیر کتابونو او گوری تاریخ او گوری صحابہ حیران دی عمر را روان دے دا خور لاسی نیولے دے صحابہ کرامو توری را ویستے امام الانبیاء وردوے اے زمان ملگرو چونکہ زمان پیغمبر عالم الغیب نو ارشادی او فرمائلو اے زمان ملگرو رست و شید عمر دمخنا پتہ لگی آج عمر کے خد و خال سے اندازہ ہوتا ہے میرے رب کے در پہ تمہارے پیغمبر کی دعا قبول ہو چکی ہے امام الانبیاء دشپی پس اجدہ باندی پروتے ربا عمر لا ایمان ورکا چی اسلام تا تقویت حاصل شید ہے بلچہ بارکی نہیں دیوئے لی مندکم عمر تذکرہ چکو نا امام الانبیاء دا بلچہ بارکی نہیں دیوئے لی تو عمر بارکی صرف فیلی دی حضرت فاروق اعظم صحابہ تیوی رستو شیعو کچری ارادے بدلوی اے زمان ملگرو ننب محمد الرسول اللہ پخپل توربان دی عمر نصر غسی عمر چی رو رسیدو امام الانبیاء لاس دا سے کلاو کڑل وی مرحبا مرحبا سو قدم پیغمبر ورمخ کشو عمر سے غاڑا ملاو کڑا اے سبحان اللہ سبحان اللہ نئی نئی عمر کے لیے ذرا غیرتی عمر کے لیے سبحان اللہ لیکن عمر ایمان چے سنگا روڑو بیت اللہ تا نیغ لارو امام الانبیاء ورتوی عمر صبرو کا لارو بیت اللہ تا ٹولو خلقو توی اے دمکی مشرکانو سردارانو وورے نن عمر کلمہ ویلداد محمد الرسول اللہ مرید جوڑ شو کفر باندل ارزر آغلا لیکن بگم عورت چی حجرت لمزی صحابہ بپٹ حجرت لتلل او عمر ایمان روڑو پڑو منیزل بیت اللہ کے ازان شوے دے او دے جمع منز شوے دے وردوی یا رسول اللہ ننبا داری ارکم کی منز نکی گی ننبا عمر ولاری گوری کم مشرک کے طاقت تے یا رسول اللہ دے بیت اللہ پا مسلح ادری گا تا دے سوکرہ رسلو کی داسی ملگری دے پیغمبر حضرت فاروق اعظم چی حجرت لطلونو بیت اللہ تلاڑو طول مشرکین و سرداران راجم اکڑن طول راجم شو چی دے بیاس سوئیش عمر وردوئی ہے طول وورے نن عمر حجرت لاروان دے چری سبا داو نوائے چی عمر پٹتلے دے چری سبا اے مشرکین و عمر بیوازی زیخو حجرت لاروان دے چری سبا داو نوائے چری عمر بسے خبر ہونکے چی پٹ لیو عمر بسبا حجرت لزی ککم سڑے خزا کنڈا کول غواری بزان باندے بچے یتی مول غواری مور برا کول غواری دو عمر مقابلی دد میدان تراؤزی او پدی انداز توری دا سینے ولی داو خیرتی عمر حجرت لاروان دے ننم دا غیرتی عمر چی پکم باب عمر
باب عمر آج بھی اگر مدینہ میں میرے رسول کے گھر میں اگر باب عمر موجود ہے تو اس باب عمر کی طرف بھی بغیرت نہیں آ سکتا. ننم نشرات لے ورده بغیرتا صرف غیرتی بتیری گیلتا. ننم باب عمر ذکر چه دا اللہ رسول ورتویلیو شیطان باغ خوالن رازی چه کم زیتے دا اللہ دا پیغمبر الفاظ دمرا اللہ تا مقبول شو چه دا عمر نم کم زیلی کلی بغیرتا و پاغ زیم شیطان نتیری گیش. میرے خیال میں سمجھ گئے ہیں. کون کون نہیں سمجھا ہاتھ اٹھائے. کون کون سمجھا ٹول پوئے شو ٹول پوئی گئی. یو ظل یو منافق دے او بل ورسرا یہودی دے ددوارو بزمکا جگڑا شو بزمکو جگڑی رازی خود عمر فیصلہ خوب انفن کے ودا کسی و بکنوے بل تاریخ میں درک بل میں درک شلکالا بلڑ راش بابا نا کچرو کے تپوسو کے بابا پا دے گٹا دے کن ازان لوسول اولا بابا دا اکسک کیس دے دا وی زمان دے نکپ لار چو دا غد زمکی او درے مر لے وی دا غی کیس چلی گی بس دا خیر اثر تحصیل تا زور ازو کپ چے اس کو زور ازو. دا عمر فیصلہ سنگوا یو منافق دے بظاہر مسلمان دے مسلمانانو کو منافقین بھی کنا بھی کنا بازاروں کی بھی دیر شیئے دی دا عمر با منافق دیر بدش دا عمر با منافق دیر با دیشتو ما سر پرون سے کسان ملگر اگر جماعت ملگر ما ارتوی میں بر یو خبر زین کی کہی دیم منافقت میں بر با دیش کدر تویم چی ملگر دیم مخامخ بایم و کدر تویم دشمن دیم نتب یاد آسمان خکت راول دشمن با دیم منافقت خون نکیش مخامخ خون کیش مخامخ ٹھیک دا حضرت فاروق اعظم رضی سنگر آگلی تپوس گئی سندر آگلے ملمان خلق تپوس گئی اگی وردوئی اے عمر منافق ذرہ مخش ویدا یہودی دے زمو سلمان ما ویدا زما پزمک باندے کیس کڑے دے ناجائز زما نزمک آغستل خواڑی نو منگ تال راگلیو چیزو منگ فیصلو کا. حضرت فاروق اعظم چی یہودی ددا سے اوکا تلورتے ویسری اغبانی جدا یہودی خود امڈے ریا ریا دو اپ گڑا بے دوشو زمان کلے کو یہودیان دمون لمرا والی تیرے دو یو شبگو کالا مخکنہ خبر آرہا زمان صبح تے یہودی راوستے ہو حکومت راوستے ہو سرکاری پروٹوکول کے پخل کو بے دمون آچولی روہت ہو یہودی ہوگا نا تول ہوئے یہودی ہوگا نا لا سوچت کے تاسو لا سنخ کہتے یہودی ہوگا نا اس تاسو گوئے. حضرت فاروق اعظم یہودی توئی تم بھی ذرا بتاؤ بات کیا ہے اغور توئی وردے وے اے عمر تیرے در پہ آنے سے پہلے ہم ابو القاسم محمد الرسول اللہ پہ در پہ جا چکے ہیں. وردے وے پیغمبر لطلی وے وے آؤ پیغمبر سے فیصلہ اکڑا. یہودی وردوئی گواہانو تیو قتل گواہوں کی بنیاد پہ میرے تیرے رسول نے میرے حق میں فیصلہ دے دیا ہے میرے فیصلہ تو ہو چکا ہے. بے بے دلتا ولی راغلی ہے بے رسول اللہ فیصلہ کڑے دا دلتا سل راغلی ہے او چو عمر بچا تستر کے برگ اکڑے قسم دے چو عمر بچا تاسب دے مشرکینو تو قتل پا خانی بتی بائی دے عمر چی بس صرف یو آواز اکڑو یو آواز نو دو عمر پا آواز سر وڈی رو خلقو نمتیازی واتی امیر المومنین خو عمرو وردوی خر رسول اللہ لطلی وی منافق وردوی وی نا جی بس تلی وو خو منگوی چی خیر تا سلم لگ راشو خو تا سلم لگ راشو نی سبرو کئی رازم کسی مسی پکے نوی لڑ شبل تاریخ در در تاریخون ماریخون پکی نو سمکار ور سرد سوال دیر آگا کڑو سمکار صفا. حضرت فاروق اعظم گھر تک گئے گھر پہنچ کر تلوار اٹھا لی سامنے آگئے
اور ان لوگوں کو کہا جو رسول کے فیصلے پہ راضی نہیں ہوتے، عمر کی زبان ان کا فیصلہ نہیں کرتی بلکہ عمر کی تلوار ان کا فیصلہ کرتی ہے. نہیں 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 کہا سبحان اللہ. نہیں نہیں یہ تو مردان میں بھی آواز نہیں پہنچی، ذرا پہنچاؤ. ورتوی د رسول پا فیصلہ باندی چی سوک راضی نشو، دو عمر جبا داغ فیصلہ نکی بلکی دو عمر توربا داغ فیصلہ گئی. او عمر چی با تورتا اکڑا نو پاگی کی ودی چا سر پاتے کی دل دیر گران کارو، چی عمر تورتا اکڑا چی کڑش دا منافق سرال تپروت دے دے منافقین نتا دا سرو نگو ہا چی دا پاکستان پاکی گی کنا پاکی گی. نن اعلانو کا سمر منافق دی کرپشن والے دی غلی دی سرون تیوہا تب یا گورا دا عمر نظام رازی کنا ہے منگ بای عمری نظام را ولی ایسی برا ولی صورت بچیا عمری نظام دغو سر تیوہالو دا رسول پا فیصلہ نی رازی عمر با بجب استا فیصلہ نکے اس داغ خاندان والا وظاہر خود مسلمان دے ٹول خاندان را ہے. امام الانبیاء توئی چی یا رسول اللہ عمر زمان دے سڑی نے سر والے دے او دے قرآن حکم دے، قرآن سو حکم دے ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص. اللہ کے رسول جو جس کا سر قلم کرے بدلے میں سر قلم ہوگا، قرآن کا حکم ہے جو ناک کاٹ دے بدلے میں ناک کٹ جائے گی، جو کان کاٹ دے بدلے میں کان کاٹا جائے گا، جو کسی کے دان کو توڑ لے بدلے میں دان توڑا جائے گا، جو کسی کی ناک کو ختم کر لے بدلے میں، جو کسی کی آنکھ کو نقصان پہنچائے بدلے میں آنکھ کو نقصان پہنچائی جائے گی. اور قرآن کا حکم ہے جیسا بھی زخم ہوگا بدلہ بھی اسی طرح ہوگا. دا اللہ رسول سوئی امام الانبیاء ویا عمر پتا کو فیصلہ راغلا تا سرگوا سوک دے چتوئے چی دے منافقو تا سر گوا کم زینہ دے حضرت عمر والار دے بس دا اللہ رسول چی سفیصلہ دی نزدی و چی امام الانبیاء ویلے وے چی عمر تا نا حق سڑے وجلے دے بدلک بستا سر قلمی قصاص باغستش الحر بالحر والعین بالعین. قرآن کریم ہوئی الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى. قرآن و ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن. قرآن وی حضرت فاروق اعظم دی امام الانبیاء درباری اطہر کے دغسے والا آڑ دے عرشی برین اعلان راغے اللہ اعلان سراغے فلا وربک لا یؤمنون. قرآن وورا فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. میرے رسول تیرے سامنے تو سب لوگ بیٹے ہوئے، میرے رسول عمر کا کوئی گواہ بھی موجود نہیں، پر عمر کا رب عمر کا گواہ بن کر قرآن نازل کر رہا ہے. اے میرے رسول جو تیرے فیصلے پہ راضی نہیں ہوتا یا فیصلے کے بعد اس میں کچھ اشکالات ڈالتا ہے وہ مسلمان ہی نہیں وہ مرتد ہے، اس کا سر ہی قلم کیا جائے گا. اے زمان رسولہ ستا فیصلی نہ بات چی سوک بل چالزی یا ستا فیصلہ باندی سوک اقرار نہ کئی اگی نہ بات پکی خبر راو باسی، ستا قرآن موجود دے خبر راو باسی. اے زمان رسولہ کا مسلمان نہ دے گویا عمر چی چانا سر قلم کڑے دے بالکل ٹھیکی کڑی دی عمر نبق ساس نشی اغزتے. نئی نئی آواز نہیں آئی اے عمر غیرتی او دا غد پار ہوا اے نئی نئی ذرا بلند آواز سے سبحان اللہ. اے دنیا کے درو دیوار کو ذرا جھٹکا دو سبحان اللہ. بیا سے چلو شو منافقین خو تختیدل بیا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ناس دے
اس ابن ابی دی مردار شی ابن ابی ابن سلول پی جنے گا ندم منافقین و سردار کم بارک قرآن وی چی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار مدینہ منورہ کی مسجد زرارم جوڑ کرے دے لمسجدن اسی سعالت تقوی من اول یوم حق وان تقوم فی او دا سی قرآن دی رہا تو نبی دلالت کی خیر بہرحال وقت کم دے کم دے سوک سوک ہوئی چی کم دے زہم کم دے سوک سوک ہوئی چی دیر دے وقت لا سوچت کی نن مزہ کئی دو عمر خبر چارو دے قسم نے مزہ کئی سڑے ہوئی چی روز اش پاڑام ہوئی ایمان ہوا ہے خون کئی کہ نکئی دو عمر انداز سے غیرتی سڑے ہر چا خوخی غیرتی سڑے دا ہر چا خوخی عمر سڑے نہیں نہیں بلند آواز سے عمر سدے عمر سدے نہیں نہیں بلند آواز سے عمر عمر جیسا غیرتی محمد الرسول اللہ کے بعد کائنات میں کوئی اور ملے گا نہیں نہیں بلند آواز سے نہیں اور بھی بلند آواز سے ہائے عمر خلق دی راوی خکڑو عمر ننے پا کائنات کی پینزل سو کال دی تیر شو لیکن ستا دا غیرت اگا تمنا ننم دا خلقو پا زڑ کے موجود دالا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ابن ابی مرشو مردار شو دے ابن ابی زویر آگے عبداللہ آگے یا رسول اللہ وی پلار میں مر دے پلا کرترا کا چی پلار تے واچو ما بے کپا دے اللہ بخو امام الانبیاء خود رحیمو او دے ابن ابی امام الانبیاء سر یو نیکی کڑے و یو ذل کی امام الانبیاء غا بدل مورکولو پیغمبر خپل بدل دنیا کے ختم کڑے دے امام الانبیاء ورل خپل کرتا ورکڑے زدہ وردوا چاو کپا دے اللہ بخی بے یا رسول اللہ تاسو و جنازی لمرازی ٹھیک دا تا تیارے ہوکا زبا جنازی لدر شم تا تیارے ہوکا زبا جنازی لدر شم عمر سوئی عمر وردوی یا رسول اللہ یہ تو منافق ہے مسجد زرار بھی بنائی یہ تو منافق ہے صحابہ کو بھی لڑایا یہ تو منافق ہے انصار و مہاجر کو بھی لڑایا یہ تو منافق ہے احد کے میدان سے 300 لوگوں کو بھگا کر بھی لایا یہ تو منافق ہے تبوک میں بھی نہیں گیا یہ تو منافق ہے ہر جگہ یا رسول اللہ تیرے مقابلے میں کھڑا ہوا اللہ کے رسول اس کے جنازے پہ کیوں جانا ہے عمر و یا رسول اللہ زما غیرت نہ برداشت گئی ستا جماعت مقابلہ کی جماعت جوڑ کرے دے ستا انصار و مہاجری جنگولی دی ظلموں نے دے انتہا گڑی دی اے دا اللہ رسولہ سنگ باد آغ جنازی لا تاسو عرشی امام الانبیاء وی ما فیصلہ گڑی دا عرشی بری سے اعلان آیا لا تصلی علی احد منہم مات ابدا و لا تقم علی قبر اے میرے رسول آج کے بعد عرشی بری سے اعلان آیا قرآن کے الفاظ بن گئے قرآن کا حصہ بن گیا میرے رسول آج کے بعد کسی منافق کے جنازے پہ نہیں جاؤ گے ذرا بلند آواز سے بیائیوی قدل دی بخن اغختی اگر چیدہ غزے کی شان نزول کے اختلاف شتا دا ابو طالب دا پارم داشتے چیدہ کم امام الانبیاء مغفرت دعا کرے وا لیکن دا پارم دا ابن ابی دا پارم چونکی چی جنازی لالاڑنو ابن ابی دا بدعا شی بھی اللہ ورد سو فرمائل استغفر لهم پیغمبر تا ہوئی چاہتا ہوئی طولو ہوئی چاہتا ہوئی استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرتن فلن یغفر اللہ لہم میرے محبوب اگر آپ ان کے لئے بخشش کی دعا مانگے ان کے لئے معافی مانگے یا نہ مانگے 70 مرتبہ بھی مانگے تیرا رب ان کو کبھی نہیں بخشے گا تمنا کس کی ہے نہیں نہیں بلند آواز سے تمنا کس کی ہے آرزو کس کی ہے درخواست کس نے پیش کی عمر نے بلند آواز سے گلی گلی نگر نگر نہیں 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 آواز نہیں ہے گلی گلی نگر نگر
اے نہیں جو غیرتی ہے وہ غیرت کی للکار کے ساتھ ذرا کہہ دے، گلی گلی نگر نگر، نہیں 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 آواز نہیں ہے، گلی گلی نگر نگر، نہیں تو عمر آواز خوب بلشانی ہے، عمر چه سوخ ایمان روڑو، سوخ ایمان روڑو صرف 40 صحابه و 40 صحابه سیر کتاب سیرو کتابونو لیکلی دی و اید ارقم پا کور که دمر چغد ناره تکبیرو چه تشوا چه دا مکی مکرمه پا بالای حصو که وورو لشوا تولو سوی ناره تکبیر ناره تکبیر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر نئی بلند عمر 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 وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه اللهم أجد الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين الله دو فاروق اعظم والا غیرت من طولو کے واچے فاروق اعظم محبت زمان زلونو کے واچے محرم الحرام میاش پا امن و امان سرتے رکی من با خوبا کہ دخپل عمر تعریفم کو دخپل حسین تعریف بم کو من با دخپل علی تعریفم کو دخپل عثمان تعریف بم کو من با دخپل ابو بکر تعریفم کو دخپل عائشی تعریف بم کو عائشہ دا چاچا موردہ نانا پچھ غوائی عائشہ دا چاچا موردہ زمنگا دا مور نم سدے ٹولوائی عائشہ امی عائشہ امی عائشہ تیری منقبتوں پہ ہم قربان ہو جائے رب کائنات دا ٹولو حامی و ناصر اللہ ٹول دا محمد الرسول اللہ پہ محبت والفت بانی منور کی دا امی عائشہ دا لاج ساتلو دا غید پردے و دا حیاء اللہ دا غید لاج ساتلو چوکی داران ہم جوڑ کے دا عمر دا ناموس چوکی داران ہم جوڑ کے دا ابو بکر دا عثمان دا علی دا معاویہ دا ناموس چوکی داران ہم جوڑ کے اللہ آخر وقت دا کلمہ نصیب کے چلا الہ چاہ دا دعا دا پارویلی دی دی ملگری دعا دا پارنور چاہ دعا دا پارویلی ست منائی دا اللہ دی ورلہ پورا کی نمائی اترور دا ننی سلورم دا دری روزی غمو اغوفات شو دعا ورتو کہ اللہ ورلہ جنت الفردوس کی علامو